زمان نما اتاو رحمان دی محتمیم جامعه رحمانیه درگئی ضلع ملاکند نن چې زمونږ کوم رور راغلی دی نو هغوی زمونږ د جامعې چې څومره یونټس دي زمونږ څومره چې دی نو رومز دي ریزیډینشیل ایریا ده په هغه کې زمونږ کمپیوټر لیټریسي ده د هغې نه علاوه زمونږ چې کوم د شعبې دارالبحث او تحقیق کمرې دي کوم کې زمونږ د ووکیشنل پروګرام دی د هغوی ویژوالز واغوستل زه به صرف مختصرا دا خبره وکړمه چې جامع رحمانیه درگئی د 1966 نه تر اوسه پورې تقریبا 58 سال زمونږ د ادارې وشو زمونږ په اداره کې د درسي نظامی سره سره زمونږ چې څومره هم د ووکیشنل پروګرام دی د کمپیوټر لیټریسي پروګرام دی او د انګلیش پروګرام دی نو هغه زمونږ په اداره کې د روان دي او د هغې نه زمونږ چې څومره د دارالعلوم طلبا دي هغه ته استفاده کوي د دې نه علاوه چې څومره نږدې مدارس دي یا جوماتونه دي د هغې زمونږ سټوډنټس هغوی ته مونږ درخواست کړی چې تاسو راشئ زمونږ د جامع چې کوم د انګلیش پروګرام دی د هغې نه هم مستفید شي زمون چې کوم د فری لانسینګ پروګرام روان دی دا غینه هم غواړو چې دا ټول خلک مستفید شي چې دا کسان پر روان وخت کې چاته محتاج نه وي او ځان ته پیسې په خپل هم ګټلې شي زمونږ نوی انیشیټیو چې کوم د پاک آرمی په ذریعہ باندې زمونږ شروع شو وخت کمپیوټر لیټریسي زمونږ مخکې موجود و خو اوس پکې مونږ د فری لانسینګ پروګرام دا غوي په ساتت سره دا غوي په ټیکنیکل اسسټنس سره شروع کو د دې نه علاوه چې کوم نوی شوبه زمونږ د ووکیشنلز و نو پای کې مونږ ماشومانو ته د پېښورانه تربیت په شکل کې ټریننګز ورکو دا هغه کې زمونږ کوشش دی زمونږ اولین آغاز دا سیونګ نه شوی دی او زمونږ کوشش پی چې زمونږ ماشومان سټیچنګ او امبرایډری هم هغې طرف ته هم مونږ لاړ شو او د دې نه وروسته به انشاءالله تعالی مونږ باقاعده پریکټیکلي ماشومانو ته دا ښیو چې دوی کوم پروډکټس تیار کړي دي چې هغه په مارکیټ کې څنګه خرڅول دي د دراز په ذریعه باندې د شپ ډرپنګ په ذریعه باندې او د خپل مطلب دی چې کوم ای کامرس ذریعه دا ټولې به نو دا زمونږ پروګرام روان دي مونږ ډېر خوشحاله یو شکریا ادا کوو د پاک آرمی دا وی دا ټیکنیکل اسسټنس دا وی دا کوآرډینیشن دا وی زموږ سره په ځینځ کې مانیټری اسسټنس کړی دی او درخواست دا کوو چې انشاء الله تعالی دې پروګرامونه لري نور هم وده ورکړی شي چې دا کم زموږ ډیپرایوډ سیګمنټس آف سوسایټي دا چې کم زموږ مدارس یادومه چې هغوی هم په دې مین سټریم کې راشي او د دې شیزونو نه هغوی هم پیدا شي.